سلامونه وخت مو بخیر یو ځل بیا ښه راغلاست زما یوټیوب چینل ته دا زموږ او ستاسو د جاواسکرپټ د کلاس 19 درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په اسکیپ سیکونس کریکټرز باندې کار کوو یا په اسکیپ کریکټرز باندې کار کوو ګورئ په جاواسکرپټ کې دننه عامیانه په سټرینګز کې دننه موږ او تاسو سره اسکیپ سیکونس کریکټرز ډېری استعمالیږي چې په دې کې لومړنی خو موږ او تاسو سره که چیرې موږ غواړو یو نوی لاین واخلو نو د نیو لاین لپاره یو دی یو د نوي ټاب او یو هم د کوډ د اخیستلو لپاره موږ سره سیکونس یا اسکیپ کریکټر موجود دی فرض کوئ زه یو لیکنه ترسره کوم دلته زه راځم یو کنسول ډاټ لاګ کې یو لیکنه ترسره کوم او په دې کې زه دننه یو سټرینګ جوړوم زه دلته لیکم فدا محمد خاکسار زه غواړم دغه خاکسار نه وروسته ما سره د دلته باید یو نیو لاین یو نوی لاین د راشي نو زه کولی شم دلته د بیک سلیش ان نه څه وکړم استفاده وکړم تر څو دلته زه څه شی وکړم یو نوی لاین یا یو نیو لاین څه شی کومه واخلم دا رقم سلیش نه بلکې I don't know what do we call it بیک سلیش لکه چې ورته وایي صحیح ده یا سلیش ورته وایي نو دې نه موږ او تاسو کولی شو چې استفاده وکړو اوس ګورئ دې نه وروسته به موږ سره که چیرې زه بله لیکنه خپل کومه زه دلته ورته لیکم فرض کوئ عثمان خاکسار نو ګورئ د فدا محمد خاکسار نه وروسته لاندې به موږ او تاسو سره دلته یو نوی لاین څه شوی اوسي راغلی اوسي ته کولی شو دا سپیس خالي لرې کړې تاسو کتلی شئ اوس موږ سره بل لاین راغی همداسې زه غواړم دې نه وروسته د بیا بل لاین راشي نو ته دغه بیک سلیش واچوه ان نو دلته بیا بل هغه ولیکه ورته فرض کړئ زه دلته ورته لیکم چې محمد خاکسار نو کله چې موږ او تاسو غواړو یو نوی لاین واخلو نو د ان څخه څه شی کوو استفاده کوو همداسې موږ او تاسو د یو نیو ټاب اخیستلو لپاره د ټي نه بیا استفاده کوو بیک سلیش ټي دا له ځان سره سیف کې ګورئ موږ او تاسو سره دلته یو ټاب چې کوم دی راځي یعنې یو لوی سپیس دلته هم موږ او تاسو سره څه کېږي راځي که چیرې همدغه زه په ډاکیومنټ ډاټ رایټ کې واخلم ډاکیومنټ ډاټ رایټ او زه دا یې سیف کړم نو دلته تاسو کتلی شئ موږ او تاسو سره یو سپیس دلته په دوی کې څه کېږي راځي دا خو شوه موږ او تاسو سره دې موضوع که چیرې ته غواړې په یو ویریبل کې دننه په یو سټرینګ کې دننه یو بل نوی کوډ واخلې فرض کړئ زه دلته لیکم داسې لیکنه زه کول غواړم چې هاي my name is او زه غواړم چې ډبل کوټس کې دلته خپل ولیکم چې my name is فدا محمد خاکسار او زه دې سیف کوم دلته نو ګورئ دلته موږ او تاسو سره یو سینټکس ایرر راغی ځکه ته په یو ډبل کوټس کې دننه بل ډبل کوټس استفاده کوي دا تاسو سره خپله یو ایرر دی د دې یوه لاره خو دا دی چې ته همدغه سیم کار چې کوم دی ته د دې لارې ترسره کوې چې دلته ته د براکلیټس نه څه وکړې استفاده وکړې بیخي د سنګل کوټ او ډبل کوټ نه استفاده ونه کړې دلته چې کوم دی د براکلیټس نه استفاده وکړې او د سیف کا بیا به تاسو سره کوم ایرر ونه اوسي خو که چیرې ته غواړې همداسې ډبل کوټ چې دلته هم لیکلی دننه یې هم همدغسې طریقې سره کول غواړې نو د هغې لپاره باید ته بیا د څه شي نه استفاده وکړې د بیک سلیش چې کوم موږ تاسو ورته وایي دی به اچوئ لومړی زه راځم بیک سلیش مو واچوه او په اینډ کې به هم همداسې کار تاسو کوئ صحیح ده اینډ کې اوس موږ تاسو سره د دې اینډینګ دلته دی نو موږ تاسو به بیک سلیش ورته اچو او بیا به ورته څه کوو ډبل کوټس به ورته لیکو اوس کتلی شئ تاسو هم بیا هم موږ تاسو سره کوم ایرر نشته دی بل یو میتھډ دی موږ تاسو سره د toUpperCase په نوم ګورئ کله چې تاسو غواړئ یو سټرینګ تاسو سره موجود دی او هغه تاسو اپر کیس ته کنورټ کړئ فرض کړئ ما سره یو ویریبل دی لیټ نیم او په دې کې ما لیکنه کړې ده او هغه لیکنه ما سره چې کوم دی په لوور کیس کې دی فرض کړئ زه راځم محمد خاکسار او زه غواړم چې دا د ټول اپر کیس ته کنورټ شي نو دې لپاره ته کولی شي دغلته په کنسول کې زه راځم ډاټ لاګ که چیرې زه ډایرکټلی اوس دا نیم پرنټ کړم او دی سیف کړم نو تاسو کتلی شئ په هماغسې په لوور کیس کې دی موږ سره پرنټ شو خو که چیرې زه غواړم دا اپر کیس ته واړوم نو ته ورته ولیکه ټو اپر یا
upper موږ تاسو باید ورته toUpperCase ولیکو صحیح ده نو toUpperCase ورته ولیکئ تاسو لومړی خو به زه راشم دلته خپل name dot toUpperCase او زه راځم قوس شروع قوس بند اوس ګورئ همدغه لیکنه به موږ او تاسو سره څه شوی اوسي چې کوم په لوور کیس کې و دا به موږ او تاسو سره اپر کیس څه شوی اوسي کنورټ شوی اوسي یا هم که چیرې داسې کیږي چې همدغه لیکنه ما سره دی په اپر کیس کې موجود اوسي او زه غواړم دی لوور کیس ته کنورټ کړم نو دې لپاره ته کولی شي دغلته ورته ولیکي to lower case او زه دی سیف کوم ګورئ همدغه ټکسټ اپر کیس کې چې کوم و دی به موږ او تاسو سره لوور کیس څه شوی اوسي کنورټ شوی اوسي نو کولی شئ له دې دواړو نه تاسو استفاده وکړئ to upper case او هم to lower case نه استفاده کولی شئ بله موضوع موږ او تاسو سره د trim دی ګورئ trim removes spaces from the beginning and the end of a string trim څه شی کوي د beginning او د end of the یو string نه چې کوم دی موږ او تاسو سره spaces څه شی کوي remove کوي دا اضافه فاصلې یا spaces چې کوم اوسي دی څه شی کوي remove کوي یا پاک کوي فرض کړئ ما سره یو string دی احمد مې لیکلی او د دې دواړو خواو کې دغه spaces اضافه موجود دي زه غواړم دا اضافه spaces له دې نه کم کړم یا ختم کړم نو دې لپاره ته کولی شئ د trim نه څه وکړئ استفاده وکړئ همدغلته به زه دا اګزامپل تاسو ته په عملي ډول در وښیم ګورئ زه راځم دغلته ما سره دومره spaces پکې موجود دي نو زه کولی شم دغلته ورته څه وکړم trim ولیکم او زه دی سیف کوم نو ګورئ کوم اضافه spaces چې کوم دی موږ سره ختم شول که چیرې همدغه موږ سره دلته نه وی لیکلی او دی مې سیف کړی وی نو تاسو کتلی شئ دلته موږ او تاسو سره به څه شوی و همدغه لیکنه به spaces چې کوم پکې دا به هم پکې راتله ګورئ spaces دې خوا کې هم موجود دي او دې خوا کې هم موږ سره spaces موجود دي که چیرې trim پکې ولیکو نو دا اضافه spaces موږ سره ختموي بل یو میتھډ دی موږ او تاسو سره د includes په نوم ګورئ includes چې کوم میتھډ دی checks whether a string contains specific text includes کې تاسو دا چک کولی شئ چې آیا په دغه string کې چې کوم دی دغه specific text موجود دی یا هم نه فرض کړئ دلته ما لیکلی یو ویریبل مې جوړ کړی دی او په دې کې مې لیکنه کړې یو string مې جوړ کړی ما لیکلی چې I love JavaScript زه غواړم دلته په دې ځان پوهېږم console ډاټ لاګ کې زه ورته یم text ډاټ includes آیا په دغه text په نوم چې کوم ویریبل دی ډاټ includes آیا په دې کې دغه JavaScript چې کوم لیکنه دی دا پکې included دی پکې شته او که نشته دی که وای نو دلته به موږ سره څه شی کېږي true print کېږي او که نه وي نو دلته به موږ او تاسو سره false څه شی کېږي print کېږي راځو په عملي ډول یې ګورو فرض کړئ زه راځم دغلته لیکم همدغلته تیار ما یو string جوړ کړی زه راځم دلته ورته لیکم چې I love JavaScript او زه راځم دلته ورته یم چې name dot includes نو زه ورته لیکم includes څه شی includes کوي دی آیا په دې کې JavaScript شته دی او که نشته دی JavaScript او زه دی سیف کوم نو ګورئ دلته موږ تاسو سره ریزلټ کې څه پرنټ شو ټرو پرنټ شو ولې چې JavaScript هلته موجود و که چیرې همدلته زه د JavaScript په ځای دلته ورته ولیکم چې آیا په دې کې Python included دی Python پکې شته دی او که نه ګورئ دا دویم موږ تاسو سره false print کېږي ولې false print شو ځکه موږ تاسو سره Python پکې شته دی نه خو JavaScript پکې موجود دی بل یو دوه نور میتھډز به هم وایو نور به انشاءالله بیا روان کلاس کې وایو لومړنی موږ تاسو سره بل چې کوم دی هغه startsWith دی ګورئ startsWith checks whether a string starts with a specific task دا موږ تاسو سره دا چک کوي چې آیا یو لیکنه چې کوم دی دا یو specific text سره شروع کیږي او یا هم نه فرض کړئ let یو ویریبل دی ما سره د text په نوم دی ما لیکلی JavaScript is powerful زه ورته یم چې آیا دغه ټکس په نوم چې کوم ویریبل دی دا شروع کیږي JavaScript سره نو که چیرې دا صحیح وي دلته به موږ تاسو سره true څه شی کیږي پرنټ کیږي فرض کړئ زه راځم همدلته یو ویریبل جوړوم په دې کې لیکم چې JavaScript زه راځم دغه لیکنه چې کوم دلته دی له دې ځای څخه لرې کوم JavaScript is powerful
useful دا ما ولیکه او دلته زه راځم ورته څه وایم چې آیا دغه name په نوم چې کوم variable دی starts with آیا دا له JavaScript سره شروع کیږي starts with دی که start with دی starts with دی starts with JavaScript دلته موږ تاسو سره result څه شو true print شو ولې true print شو ځکه دا JavaScript سره شروع کیږي کچېرې زه غواړم چې دلته زه فرض کړئ زه راغلم دلته ما ورته ولیکه پایتان آیا دا له پایتان سره شروع کیږي false او یا هم زه ورته وایم چې آیا دا ends with JavaScript آیا دا JavaScript سره ختميږي false موږ تاسو سره print شو خو کچېرې هم دغه لیکنه موږ تاسو سره بل رقم وای چې I love JavaScript او JavaScript موږ تاسو سره په end کې وای JavaScript او JavaScript اوس موږ تاسو سره په end کې دی نو اوس په موږ تاسو سره results چک کیږي true print کیږي نو دا یو څه نوې موضوعات په JavaScript کې دنه په strings موضوع کې ان شاء الله په روانو درسونو کې به موږ تاسو په نوې موضوعاتو هم کار کوو امید چې په موضوع به پوه شوي یاستئ تر بیا د خدای په امان ښه وخت